Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Nan mugota se dars shuru kou da Python jabe. Sa shay wayu Python wayu. Nu mukh ke ladi ke har su wayu. Bayad awal haga khul asasi shakal sara wo pejan. Che da chi shay da. Da sa pa khatir istemali gi. Didi pa wasita kum kum karune ijra kawale shu. Ke we wayu mung ta kum kum fayde ra rasai. Au kum kum sahulatuna kum asantiya be padi ke maujoodi di. Sang istemali gi. نو کچیره مونږ یو څه په صحیح طریقې وپیژنو په نو زده کول به مونږ ته ډیر اسانه وي ځکه مونږ ته به معلوم وي چې دا وایو د څه شي په خاطر چی کیږي هغه درس به جالبه یو که دا پې پوهیږو نو اساس مو صحیح پیژندلی نه وي بیا زده کړه کې چې دا هغه مونږ صحیح زده کولی نه شو نو دې خاطر نه اول مونږ و تاسې راځو د پایتان په باره کې دلته لږ شانتي لیکل کوو نو مونږ و تاسې په دې ځای کې لیکو چې پایتان What is Python? Python ki shay da? Python is a high level language which is used to create and develop. Develop what? Web applications. Desktop applications and softwares, database, connectivity, games, development, and scripting systems, and so on. That's your subject. Python chisheda. Python yo high level jabada. چه هغه د اپلیکیشنو او د سافټویرونو اپ جوړولو په خاطر باندې څه کیږي استفاده کیږي موږ او تاسې د پایتان په ذریعه سره سافټویر جوړولی شو پروګرامونه جوړولی شو لکه څنګه چې تا مخکې وویلې موږ په کمپیوټر کې دلته پروګرام لرو پینټ پینټ اوس څه شی ده یو سافټویر ده یو اپلیکیشن ده که نه ده زوم دا یو اپلیکیشن ده کوډ بلاکس په خپله دا یو آیډی ده سیسکو پکټ ریسر دا یو سافټویر ده نوټ پیډ یو سافټویر ده ورډ اکسل دا سافټویر دي نو دا سافټویر خو یو کس جوړې کړې دي که نه څه کړې دي جوړې کړې دي دا د کومې چې جوړېږي دا د ژبو په وسیله باندې جوړېږي لکه موږ د سافټویر ډیولپمنټ دپاره چې ژبې لرو سی سی پلس پلس جاوا سی شارپ پایتان اینڈ سو آن وغیرہ نور به موږ ژبې ډېرې نو ډېرې ژبې وجود لري چې موږ دغه یوه ژبه زده کړو د دې په ذریعه سره کولی شو سافټویرونه یا پروګرامونه څه وکړو منځته راوړو که موږ خپله وغواړو سافټویرونه جوړ کړو یو رښتیا یو بل مهم شی رانه پاتې شو هغه دلته دا ده آی او ټي یا که ساده درته ولیکمه روباټیک اوس د کچیر موږ او تاسې پایتان ژبه زده کړو موږ یو ویب اپلیکیشن جوړولی شو څه شی جوړولی شو ویب اپلیکیشن سیف الله صفی الله کوم یو اپلیکیشن ته ویل کی ویب اپلیکیشن لکه دغه ویب سایټ دی کنه لکه د ګوګل شو دا نو شو بالکل نه دا ویب سایټونه دي صفی الله متوجه باید اوسئ کی دا څه شی دی ویب سایټونه دي ویب اپلیکیشن هغه سافټویر یا هغه پروګرام ته ویلل کیږي چې هغه د انټرنیټ په ذریعه کار کوي که انټرنیټ یا ویب ویک ویب کنیکټیویټي موجود وي دا سافټویر کار کوي که ویب کنیکټیویټي وجود ونه لري نو هغه سافټویر کار نه کوي لکه مثال په ډول ما زه د خپله د یو څه وخت کېږي په وړو کې شانتې سافټویر کار کوم اوس مې ډېر روان کړی یم د خدای هغه مخکې یو آیناول سر کې مې چې نوې شروع ورته وکړله دا اوس کېدی شي بیا پبلش هم کم اوس مثال په ډول زه درته وایم دلته زه یو اپلیکیشن خلاصوم چې ماشومان له هغه نه پښتو الفبا څه وکړي زده کړي ښه ماشومانو دپاره زه غواړم یو اپلیکیشن جوړ کړم چې هغه څه وکړي الف بی ته نزده که اوز گوره دا با پا ویب بانده لنچ کی گی خواه مالا لنچ کرده ایم دا اوز گوره یو اپلیکیشن دا خلاصه وی اول سر که چی شه راغلل خر اغلاس دلو بی پیل اول اوز دل تا خلا کلیک کهی گوره الف بی تی رازی گوره سوی الف
دا اوس ګوره یو اپلیکیشن ده کنه اوس دا یا پورې زده که بل پړاو پرس کوي اوس ګوره دا یو بل صفحه څه کیږي راځي چې دې چې ګوره تصویرونه انځورونه مور سره دي دې نه ماشومه اوس دا یو اپلیکیشن ده خو دا څه رقم ته یو اپلیکیشن ده ویب اپلیکیشن ده په انټرنیټ په ترو باندې که انټرنیټ وي دا به کار کوي که انټرنیټ نه وي دا به کار نه کوي لکه موږ او تاسې پبجي ګیم خو دې نوم اورېدلی که نه اوس دا پبجي یو ګیم ده خو څه رقم ته ده ویب بیس ده چې هغه که انټرنیټ وي کار کوي که انټرنیټ نه وي دی کار نه کوي لکه اوس زیاتره زه چې افغانستان کښې ما ولې دغه استعمالول د ډکشنري نه دي هغه کوم انټرنټ سره به تېرېدلو وي که نه انټرنټ ولې وه ډکشنري به کار کوو چې نه به وه د انټرنټ بالکل خلاص هغه سافټویرونه چې د انټرنټ سره کار کوي نو پایتان یو سرور سایټ دخه چې پایتان سرور کښې رن کېږي او دا ویب اپلیکیشن هم د دې په ذریعه باندې څه کېږي جوړېدلی شي ښه او دا دې ته ویب اپلیکیشن وایي ډیسکټاپ اپلیکیشن هغه سافټویرونه دي چې هغه انټرنیټ ته ضرورت نه لري ښه لکه موږ او تاسې که وګورو پینټ نوټ پیډ ورډ دا ډیسکټاپ اپلیکیشن دي نو د پایتان په ترو باندې دا هم کولی شو جوړ کړو دا هم کولی شو جوړ کړو او ډیټابیس کنکټیویټي هم جوړولی شو لکه اپلیکیشنونه چې دي هغه به له چا سره وصل وي ډیټابیس سره چې ډیټا څه وکړي ذخیره کړي زه اوس غواړم خپل آنلاین پلیټفارم جوړ کړم چې شاګردان په هغه دي کې ثبتنام وکړي څه وکړي ثبتنام وکړي د کلاسونو دپاره آنلاین نو اوس زه وایم چې دغه معلومات خو بیا چیرته ذخیره کیږي که نه ذخیره کیږي دې دپاره به زه څه چی شی جوړوم ډیټابیس به جوړوم اوس دغه ډیټابیس به د اپلیکیشن سره وصل کوو چې دې اپلیکیشن نه ډیټا لاړه شي ډیټابیس کې ذخیره شي نو پایتان کولی شي دغه ډیټابیس سره هم څه وکړي کنکټیویټي جوړه کړي ارتباط جوړ کړي ښه د دې په ذریعه سره ګیم چې دي ګیمونه هم موږ او تاسو کولی شو څه وکړو جوړ کړو ورسېدې په دې موضوع سکرپټینګ څه شي ته ویلل کیږي موږ او تاسې دې په ذریعه سره سکرپټونه هم جوړولی شو لکه مثال زه وایم زه یو سیکیوریټي سیستم جوړوم یا د نیټورک سیکیوریټي دپاره یو نو دلته سکرپټونه په کار کیږي یا زه ایتیکل هیکینګ کوم د ایتیکل هیکینګ کې ماته سکرپټینګ په کار کیږي نو دا د پایتان په ترو سکرپټینګ هم کولی شو آی او ټی یا انټرنیټ آف تینګس روباټ جوړوم روباټونه چې دي دا څه رقم ته کیږي په دې خو خبر یې که نه بلکل په روباټونو کې نه ګوره په روباټونو کې یو بورډ لګیږي څه شی لګیږي یو بورډ لګیږي په دې بورډ کې پروګرام کیږي دا ما عملي که درسونه هم ورکړي اوس ما خپله یو موټر جوړ کړی ده چې هغه ته ته اواز وکړې تا په اواز سره هغه حرکت کوي درېږي په اشارې سره هغه پوهیږي لاس ورته مخې ته ونیسه یا موانې که مخې ته راسي هغه ته نه ځان بچوي که نه اوس دغه روباټیک سیستم جوړول دا پروګرام کیږي نو موږ د پایتان په ذریعه سره کولی شو روباټونه هم څه کړو پروګرام کړو یا سمارټ هاوس جوړو که نه زه کور جوړومه کور دپاره داسې یو دروازه ږدمه چې نابلده نفر ته دې نه خلاصیږي او د کور چښتنان که څوک راځي هغه ته دې اتومات په خپله څه کېږي خلاصیږي نو اوس دا شی دپاره زه څه کار کولی شم زه پایتان پروګرامینګ یوز کولی شم یا مثلا زه غواړم داسې یو کور سیستم جوړ کړم چې ما موبایل نه ټول کور کنټرول کړم کوم ګروپ مې لګېدلی کوم ګروپ مې ګول ده که نه یخچال چالان ده بند ده ټیلیفون دروازه دا ټول کنټرول کوم سمارټ هوم جوړول غواړم نو دا کار موږ او تاسې پروګرامینګ په ترو کوو پروګرامینګ او ډیوایسز استعمالوو نو دلته چې موږ پایتان ژبې په ترو باندې دا روباټونه هم کولی شو څه وکړو پروګرام کړو نو پایتان ژبې په ذریعه سره موږ او تاسې ډېر کارونه اجرا کولی شو ښه دې نه بغیر نور کارونه هم دي چې هغه د پایتان په ذریعه کیږي خو پایتان یو پروګرامینګ ژبه ده څه رقم ته ژبه ده پروګرامینګ ژبه ده نو اوس دا ډېره مهمه خبره ده نن سبا دور هم د همدې شیانو ده ښه ځکه یو څوک به سافټویر هم جوړوي
ته به مثلا سافټویر جوړوي د هغه نه ارننګ کوې، عواید ته نه لاسته راوړې، ګټه کوې، خلکو ته سهولتونه جوړوي، لکه مثلا اوس واټساپ و، فیسبوک و، یا مسنجر یا ټلګرام، نور دا ټول شیان چې دي دا خلکو جوړ کړي دي. نو موږ باید داسې ونه کړو، موږ د یو مسلکي کس په صفت باندې باید موږ هم چې دغه شیان زده کړل خلکو ته خدمات وړاندې کړو، سافټویرونه جوړ کړی شو. نو اوس که موږ سافټویر جوړوو باید موږ یوه ژبه زده کړو، یا سی، سی پلس پلس، جاوا، سی شارپ، یا پایتان، یا نو بله ژبه، یوه ژبه زده کړو چې د دې ژبې په ترو باندې موږ او تاسې دا کارونه څه وکړو، اجرا کړو. نو که چیرې موږ د کمپیوټر لانګویج یا د کمپیوټر ژبه نه وي زده، نو موږ پروګرامینګ نشو کولی او سافټویر منځ ته نشو راوړلی. او دا به انشاءالله زه تا ته عملا ښیم چې ته به ګیمونه جوړې، ته به کولی شي مثلا انشاءالله په ډېر کم وخت کې به موږ د دې وړتیا ولرو چې ویب بیس اپلیکیشن جوړې کړو، ډیسکټاپ، دا ټولو باندې به کار د خیره سره کوو. خو اساس جوړول ضروري دي. که چیرې مو صحیح وپېژندخه، نو دا کارونه به نور وړاندې هېڅ سخته نه وي. نو په کمپیوټر کې عموما دغه د کمپیوټر ژبه باید د موږ زده وي. که چیرې موږ په کمپیوټر کې ژبې زده کړو، نو بیا د خیره سره دا کارونه کولی شو. کمپیوټر ژبې درې رقم ته دي. څو رقم ته دي؟ درې رقم ته دي. یو ته وایي باینري. څه ورته وایي؟ باینري. دې باینري ته ماشین لانګویج هم وایي. څه ورته وایي؟ ماشین لانګویج. باینري یا ماشین لانګویج کومه ژبه ده؟ باینري لانګویج. بای په لاتینی ژبه کې دوه ورته وایي. بای په لاتینی کې څه ورته وایي؟ دوه وته، ځکه دا وایي دی که دوه عدد دي، دا درته زه وایم. باینري یا ماشین لانګویج از ا لانګویج ویچ از ډایرکټلی انډرستانډیبل بای کمپیوټر، بټ اټ از ډیفیکلټ فار هیومنز ټو لرن. باینري هغه ژبه ده چې کمپیوټر په دې باینري ژبه باندې اتومات څه کیږي، پوهیږي. باینري ژبه هغه ژبه ده چې کمپیوټر په دې ژبه باندې مستقیم پوهیږي. خود انسانانو دپاره د دې ژبې یادول څه شی دي؟ سخته ده. دې ته ماشین لانګویج هم وایي، یا دې ته یو بل ژبه، بله ژبه چې ورته وایي دې ته لو لیول لانګویج هم وایي. څه ورته وایي؟ لول لیول لانگویج، باینری لانگویج، ماشین لانگویج. دا درې واړه د دې ژبې نومونه دي. دا 01 ده. کومه ژبه ده؟ 01. باینری ځکه هم ورته وایي دي، په دې کې یوازې همدغه دوه ډېټې دي چې ته هر شی لیکې په څه شي باندې به یې لیکې؟ 01 باندې. نو په 01 باندې یو انسان دپاره پوهېدل یو څه ستونزمنه دي. مثال زه درته وایم، اوس که موږ په باینري ژبه کې لیکو احمد، څه شی لیکو؟ احمد. نو په باینری ژبه کې خو ای نشته. په باینری ژبه کې چی شی نشته؟ ده ای بی دا نشته، یوازې زیرو او وان ده پکې. نو اوس ای به څه خیل لیکو؟ ای چې دا دا یو کوډ دی، مثال وایي د ای کوډ څو ده؟ ونوي. ونوي په باینری، ونوي خو اوس په باینری کې نشته که نه؟ نه شته پکې، نه اووه شته پکې. اوس دا موږ په باینری کې څه رقم ته لیکو؟ ښه زر اعظم دلته په ډیسیمل کې لیکم اووه نوي، او دا راړوم ورته باینري ته. دا باینري ته چې واړه اصول رقم ته لیکل کیږي، دوه دانې یو، څلور صفره، بیا یو. نو موږ دلته دا ای به داسې لیکو، دوه دانې یو، څلور صفره، او بیا څه شی؟ یو. نو د دې مطلب څه شی سو؟ دا دا معنا ای. د دې معنا څه شی ده؟ ای. نو اوس د انسان لپاره په دې ژبه کې پروګرامینګ کول ډېر سخت دي. پخوا وخت به پروګرامرانو چې که پروګرام کوو، هغه به مستقل ټولو پروګرامرانو به پروګرامینګ په څه شي کې کوو؟ باینري. هر څه به یې چې لیکل په باینري به یې لیکل. نو دا د انسان دپاره ډېره ستونزمنه وه. روزانه په پروګرامینګ کې، په ټکنالوژي کې اسانتیاوې راځي، او هغه انسان لایق انسان ده، او د راتلونکي کې به کامیاب وي چې ټکنالوژۍ سره بلد وي. ځکه که ټکنالوژۍ سره موږ ځان بلد نه کړو، نو بیا مشکلات جوړېږي او اسانتیا راځي پکې زخته زیاته. نو اوس دویم قسم بیا په خلکو کار وکړه، اکسپرټس متخصصینو بله ژبه یې منځته راوړه، هغه ته وایي اسمبلی لانګویج. څه ورته وایي؟ اسمبلی لانګویج. دویم قسم ژبه ده. دې ته میډل لیول لانګویج هم وایي. څه ورته وایي؟ میډل لیول. ښه، دا کومه ژبه ده؟ سپیشل سمپلز آر یوزد
an instead of binary characters. نو دلته دا د 01 په ځای باندې د هر څه شي د پاره بعض خاص سمبولونه چې شي کېدل استعمالېدل لکه د جمع د پاره اډ دا یو سمبول سو د جمع د پاره مثلا دا شین بس اسمبلی لانګویج نو اوس یو خبره دالته دا ده چې په دې ژبه باندې بیا کمپیوټر نه پوهېږي کمپیوټر یوازې او یوازې په کومه ژبه پوهېږي باینري باندې اوس که موږ په باینري کې کوډ کمپیوټر ته ولیکو کمپیوټر ډایرکټ په هغه پوهېږي چې یا ماشین پې پوهېږي چې تا چی ویلي مثلا زه کوډ لیکم که چیرې چا دغه بټن کلیک کړله پرنټ پروګرام دې څه وسي خلاص وي نو دلته به زه لیکنه کوډ ورته کوم دا کوډ چې موږ او تاسې لیکو دا به په کومه ژبه کې لیکو په باینري کې کمپیوټر پې پوهېږي خو که په اسمبلی ژبه کې ولیکو بیا کمپیوټر په دې باندې په اسمبلی ژبه کې که ولیکو کمپیوټر بیا په دې باندې نه پوهېږي نو لاره د حل څه شی ده بیا نه اوس باینري باندې خو بیا موږ نه پوهېږو موږ ته یادول د دې سخته ده نو موږ چې کوو دلته یو ترجمان استفاده کېږي یو ترانسلیټر ده د دوی دواړو منځ کې ښه یو ترانسلیټر ده یو ترجمان ده چې هغه دا باینري ژبه راخلي چاته یې بدلوي هو به ښي اسمبلی ژبه بدلوي باینری ژبه ته هغه ترانسلیټر یا هغه ترجمان چې اسمبلی ژبه اړوي باینری ته هغه ته اسمبلر وایي چی ورته وایي اسمبلر نو اسمبلر په کمپیوټر کې انسټال کیږي او بیا دې نه وروسته موږ کولی شو په کمپیوټر کې په اسمبلی ژبه کې هم څه وکړو پروګرامینګ وکړو ښه په کیسه دې سر خلاص شو کنه انشاءالله ښه نو سامو ترم دا یو دا چې باینری یا ماشین لانګویج دا دوه دغه دي کنه دوه دغه دي پکې وو دوه دغه دي خو دا کوډ دغه 01 01 001 دا دوه دي او دا یو دی نه دا دوه دي کنه ګوره یو زیرو شو او یو چی شي شو وان دوه علامې پکې استفاده لکه اوس مثلا انګلیش سو الفابت لري انګلیش ژبه شپږویشت باینري ژبه څو الفابت لري دا دوه الفابت لري یو زیرو او یو ون ښه دې نه بغیر نور الفابت پکې نشته خو دا خو یا زیرو ده یا به ون یا هر شی چې لیکي یا به په دې دوه حروفو به لیکي یا به په زیرو لیکي یا به په ون لیکي پوه شوې نور که ډیریږي فرق نه کوي اوس مثلا موږ تاسې وایو په انګلیش ژبه کې څو حروفه دي شپږویشت دا مې څو حروفونه لیکلي دا ټول دا خو ډیر دي که نه خو اصلا په دې شپږویشتو حروفو نه به یي پکې نور به نه یي پکې نو دلته هم چې ته په باینري ژبه کې کوډ کوې هغه کې بس چیرې لیکل کېږي یوازې دا یي خو نن سبا ګوره یو خبره ذهن ته وساته چې څوک په باینري ژبه کې پروګرام نه لیکي او نه په باینري ژبه کې پروګرامینګ کېږي ښه ولې نه کېږي په باینري ژبه کې ځکه دا انسان ته بیا لیکل د دې څه کېږي سختېږي چې ته هر شی په 01 باندې لیکې ښه او اوس نن سبا دور کې چې کوم یو ژبه زیات استعمالیږي ژبې چې کارول کېږي هغه ته وایي های لیول لانګویج کوم ورته وایي های لیول لانګویج های لیول لانګویج کومې ژبې دي های لیول لانګویج از ناٹ ډایرکټلی انډرسټینډیبل بای کمپیوټر ډایرکټلی انډرسټینډیبل بای کمپیوټر بٹ اٹ از ایزی فار هیومنز to learn high level language کومې ژبې ته ویلل کیږي هغه ژبې ته ویلل کیږي چې دا کمپیوټر په دې ژبه مستقیم نه پوهیږي مګر انسانانو ته د دې ژبې یادول څه شی دي آسانه دي ولې because it is similar to human language دا د انسانانو ژبې ته څه شی ده نږدې ده یو شان ده تقریبا د انسان ژبې سره یو شی ده اگر ژبه کې نو اوس نن سبا خلک چې ژبه کې پروګرامینګ کوي او کوډ لیکي نو لکه سی سی پلس پلس جاوا پایتان سی شارپ پی ایچ پی سو آن نو دا ژبه چې دي دې ژبو ته چی ویلل کیږي های لیول لانګویج ورته ویلل کیږي نو اوس په پایتان ژبه کوم رقم ته ژبه ده های لیول لانګویج دا انسانانو د پاره د دې یادول څه شی دي بیخي آسانه دي د سې دي لکه بیخي یو ګلاس اوبه چکل د سې دي ورته ښه
نو دلته دا انسان د پاره د دې ژبې یادول اسانه تمامېږي. ولې چې دا د انسان سره په یو رقم زه مثالا کمپیوټر ته وایم چې ماته احمد ولیکه چې راته پرنټ کا احمد پرنټ کا، نو زه راځم ساده ورته لیکم چې پرنټ کا چې شی پرنټ کا احمد، نو اوس په دې باندې انسان پوهیږي که نه پوهیږي؟ پوهیږي چې د دې مقصد څه شی ده، خو اوس په دې باندې کمپیوټر نه پوهیږي. کمپیوټر ډز ناټ انډرسټینډ، کمپیوټر اوس په دې ژبه نه پوهیږي، نو اوس په چی کوو؟ آفرین، اسمبلر خود دا دی بیخی صحیح خبره وکړه، خود دا خود اسمبلی ژبې د پاره استعمالی ده. اوس د های لیول لنگویج د پاره اسمبلر نه استعمالیږي. ها د های لیول لنگویج د پاره دوه رقم ترجمانان دي. څو رقم ته ترجمانان دي؟ یو ته وایي کمپایلر، چی ورته وایي؟ کمپایلر. او بل ته وایي انټرپریټر، چی ورته وایي؟ دا کمپایلر او انټرپریټر دواړه های لیول کوډ چې دا دا رخلی باینری ته ترجمه کوي. های لیول کوډ رخلی چا ته ترجمه کوي؟ باینری ته. خو اوس دې کمپایلر او انټرپریټر کې څه فرق ده؟ ښه، کمپایلر ترانسلیټ های لیول لنگویج ټو باینری as a whole، as a چیشه whole. کمپایلر مونږ او تاسو چې یو پروګرام ولیکو، کمپایلر دغه ټول خط راخلي په یو دفعه یې چیشه کوي ترجمه کوي. اما انټرپریټر چیشه کوي؟ ترانسلیټ های لیول لنگویج ټو باینری، دا هم های لیول باینری ته ترجمه کوي، مگر لائن بای لائن خط په خط دای ترجمه کوي. سره کم ته کوي؟ خط په خط ترجمه کوي. د مثال په ډول زه ګوره تا ته یو څه غواړم وښیم. ښه، زه دلته به یو څه شی راخلاص کړم، زه اکسس پروګرام به راخلاص کړم. چی راخلاصوم؟ ام اس اکسس پروګرام به راخلاص کړم. دلته زه یو ژبه باندې زه یو سیستم جوړوم. ښه، لږ غوږ ونیسه. ښه، دا تا ته د پوه کولو په خاطر درته وایم. اوس ما او تازو بیرته خپل هغه ته داخلیږو پایتان ته. ښه، زه راغلم په دې ځای کې یوه بټنه مې جوړه کړه. څه شی مې جوړه کړه؟ یو بټن جوړ شو. کنټرول اس دا فارم حساب که زه وایم چې زه کله په دغه بټن باندې کلیک وکړم، دا صفحه باید سور رنګ وي. دا صفحه باید کوم رقم رنګ ورکړي؟ مثال زه وایم سور رنګ دی ورکړي، چې په دې کلیک وکړم سور دي شي. اوس دا ولې نه سور کیږي؟ خو اوس ګوره، زه به دې بټنې ته راشم، دا نوم به یې ورته بدل کړم ریډ. اوس چې زه کله په دې بټن کلیک وکړم، دا صفحه به سره کړي که به یې نه کړي؟ نه یې کوي. زه خو د خالي د دې بټنې انوان کې ما ولیکل سور. دې بټنې شاته مې کوډ نه دی لیکلی. دې ته به زه د کمپیوټر په ژبه باندې کوډ لیکم، ورته وایم به چې کله مې په تا باندې کلیک وکړه، ته څه وکړه؟ دغه صفحې ته سور رنګ ورکړه. نو اوس دا زه په کوډ کې لیکم. ګوره، رایټ کلیکوم، بیلډمنټ په یوه ژبه کې لیکم، کوډ بیلډر، کوډ بیلډر ته راغلم، دې بټنې کې دلته کوډ لیکم. دغه شاته صفحې ته ډیټیل وایي. دې شاته صفحې ته چی وایي؟ ډیټیل. ډیټیل یې لیکلی که نه؟ نو زه ورته وایم چې کله مې په دې پرایویټ سب کمنډ زیرو کلیک، چې کله په کمنډ زیرو بټن باندې ما کلیک وکړه، ته چی وکړه؟ ډیټیل ډاټ بک کلر، د ډیټیل د بکګراوند رنګ چې ده دا مساوي کړه څه شي سره؟ وی بی ریډ، بس سور رنګ ته یې واړوه. نو دا ما په وی بی ژبه کې لیکل وکړل. ویژوال بیسک یوه بله ژبه ده. ښه، اوس دا مې چې ولیکل، اوس چې کله زه دا راواخلم رن یې کړم، دا یې څه وکړل؟ سورې که کنی که سور زه یم چې یو خو بکګراوند سور کا. اوس ورته یم یو بل کارم وکړه. بل کار ته ماته دا وکړه چې مسیج راکوه چې ښه راغلاست یا ویلکم، چې په دې مو کلیک وکړه، یو دې مسیج راکړي چې ویلکم، او بل دې د بکګراوند چونکي بکګراوند خو یې سور کړه. اوس ورته یم چې ویلکم هم ووایه. نو رایټ لیکم بیلډمنټ، دلته راځم د دې کاخت نه وروسته لاندې بل ورته لیکم، ورته یم ام اس جی باکس.
یو میسج باکس راوړه په میسج باکس کې ماته ولیکه چې ویلکم میسج باکس کې ماته چی ولیکه ویلکم اوس رن کوم ګوره ها اوس چې زه په دې کلیک وکم یا ولې رنگ سور کړ بیا میسج راکړه چې چی شي ویلکم صحیح شو کنه اوس زه په دې بټن شاته کېدای سي داسې وخت به راځي ته به تکړه کېږي د خیره 200 لاینه کوډ بلیږي د یوې بټن شاته به څومره کوډ لیکې 200 لاینه کوډ بلیږي 100 لاینه کوډ بلیږي او خو به پې پوهېږم خو اوس که چیرې دغه کوډ کې غلطي دغه ځای کې ما غلطي وکړه اوس ګوره ما ته ډایرکټ ځای په ځای وویلې چیرې راته وویلې کمپایل ایرر د ګوره دا کوډ ترجمه کړه ترجمه کول وخت کې ویلې ما ته چې نه دا کوډ تا چی شي کړای دا غلط لیکلای ترجمان ویلې وای زه تا په خبره پوه نه شوم چې تا چیرې کړی دی ها اوس زه خبره دا هدف مې د کمپایلر او د انټرپریټر دا کمپایلر دا ټول کوډ په یو ځل ګوري که په ټول کوډ کې 200 لاینه د کوډ دا په یو لاین کې غلطی ده بیا هم دا کوډ کار نه کوي ټول یو دفعه یې ترجمه کوي که یو جیم غلطی ویني کوي اما انټرپریټر چی کوي انټرپریټر لاین په لاین ګوري سره کم ته ګوري لاین دې لاین کې مشکل نشته نو مخته ځي کوم لاین کې چې غلطی راغله عمل ته ودرېږي کمپایلر ټول کوډ په یو ځلې ترجمه کوي او انټرپریټر چې دا لاین با لاین څه کوي ترانسلیشن کوي اوس موږ او تاسې دلته چې کومه دغه نورې ژبې کاروو ښه لکه سی سی پلس پلس او جاوا یا سی شارپ سی شارپ هم در سره ولیکه دا ژبې کمپایلر استعمالوي دوی ژبې ته څه شی استعمالیږي کمپایلر کارول کیږي ښه او پایتان ژبه چې ده دا څه شی کاروي انټرپریټر په واسطه باندې د دې کوډ ترجمه کیږي ښه د پایتان ژبې کوډ چې ده د انټرپریټر په تھرو ترجمه کیږي نو په دې کې ایرر ډیټکشن زر کیږي چې هر لاین کې د غلطي راسه هماغه لاین کې درته کوډ ایرر ښیي چې دلته دې ایرر ده ځای په ځای پوه شوې نو دلته هدف دا ده چې دې کې اوس ایرر ډیټکشن هم زر کیږي یو خوبي پکې دا ده او دا انټرپریټر کاري اوس زه راځم غواړم چې د پایتان ژبې په ذریعې باندې په کمپیوټر کې څه وکم یو سافټویر یا یو پروګرام څه وکم جوړ کړم نو زه خو به کوډ لیکم څه به لیکم کوډ به لیکم اوس ګوره مثال زه درکړم دا فایل به ثبت کړم او ورته وبه لیکم چې فرست کلاس پایتان ښه دا به م بیا زه در ولیږم اوس دا د پایتان کوډ موږ او تاسې چیرته لیکو کوډونه عموما موږ او تاسې په ایډیټر کې لیکو په څه شي کې لیکو ټیکس ایډیټر کې ټیکس ایډیټر هغه پروګرام ته وایي چې هلته پکې نوشته کیږي لکه نوټ پاډ نوټ پاډ پروګرام څه شی ده یو ټیکس او نوټ پاډ پروګرام یو ټیکس ایډیټر ده ها موږ کولای شو په نوټ پاډ پروګرام کې څه ولیکو کوډ ولیکو ها پوه شو کنه په دې حساب باندې او دا لپاره ار چی شو لپاره او ډیر او ځینو کې دا یو ټیکس ایډیټر ده اوس زه چې د پایتان ژبې کوډ لیکم هغه هم کولای شم چیرته ولیکم په نوټ پاډ کې ولیکم ټیکس ایډیټر یا نوټ پاډ یا بل نوټ پاډ ته راغلم دلته مې ولیکه دا د پایتان په ژبه کې ما ولیکل په پایتان ژبه کې مې ولیکل چې پرنټ کا چی شی پرنټ کا راته ودی وای چې هلو یا ویلکم چی شی دې مونږ ته په پیغام کې پرنټ کی هلو ویلکم څه دې پرنټ کی ویلکم دا کوډ ما ولیکه اوس زه دا ثبتوم فایل ته راځم او تم سیو دا څه وکړه او څنګه د ښکاری یو لحظه زه شیر سټاپ کوم لسره به زه شیر کوم خیر خاوس راغه ښکاری ها نوټ پټ راغه اوس اوس راغه ها په نوټ پټ کې ما چی ولیکل
print welcome دا مې ولیکه. اوس دا خو ما ولیکه په کومه ژبه کې مې ولیکه؟ پایتان ژبه کې. پایتان ژبه. او اوس زه راځم ورته دا سیو کا. دا څه شي کا؟ سیو کا په ډیسکټاپ کې. او نوم ورکوم ورته مثال نوم مې ورکه مای اپ. نوم مې څه شي ورکه؟ مای اپ. صحیح شو؟ اغه به تاسو په ډاٹ پای ایکستنشن سره سب کوئ. د دې ایکستنشن چی شی ده؟ پای فان دغه چې اس اس بي وای ده. او دا ما په کوم ایکستنشن کې سب کړای ده؟ دا په ټیکست ډاکومنټ ډی ایکس ټی کې ده. کنه نو زر اعظم فایل ته ورتم نه دا سیوس بیا سب کا او ډیسکټاپ کې او ورته وایم چې نوم چی شی ورکا او دې ته مې نوم ورکا مای اپ په نوم باندې سب کا خو ډاٹ پای ډاٹ چی شی؟ ډاٹ پای. اوس دغه موږ سره ښه دغه سکرین دی ولاړ دی دغه ماغه مای اپ خالص ښی ماته ښه اوس جوړ نه شو؟ نه نه ماغه د نوټ پیډ دغه چې دی مای اپ دغه ماغه سیو دا ولې داسې ستونزه ورکوي یو لحظه. اوس راغې دا د ډیسکټاپ بیک گراوند دی اوس صحیح. نه پوهیږم چې دا ولې داسې مشکل را پیښ شوی. خیر زه به دا کوم ښه صفه ښکارېږي اوس دغه ډیسکټاپ بیک گراوند ښکاري نو صحیح ده ډیسکټاپ بیک گراوند ده. نو اوس ګوره موږ دلته مای اپ ډاټ پای په نوم باندې فایل لرو که نه لرو؟ خو کمپیوټر په دې باندې نه پوهیږي چې دا څه شی ده. موږ باید په کمپیوټر کې د پایتان دپاره کمپایلر یا انټرپریټر څه وکړو؟ انټرپریټر انسټال کړو. نو پایتان ژبه تاسې په کمپیوټر کې انسټال کړئ. ها پایتان څه وکړئ؟ انسټال کړئ. پایتان څنګه انسټالیږي؟ د پایتان انسټالولو په خاطر ګوره ته هم ښه متوجه اوسېږ. پایتان چې دا اوپن سورس دا فری ده. ښه ته لاړ شه ګوګل ته. چیرته لاړ شه؟ صفه خو ښکاري اوس که نه؟ انشاءالله ښه ګوګل ته راغلو. چیرته راغلو؟ په ګوګل کې به ولیکې چې پایتان ډاونلوډ. چې به ولیکې؟ پایتان ډاونلوډ یا خالی پایتان هم ولیکه مشکل نشته. پایتان ډاونلوډ چې سرچ کې ګوره دلته ډېر هغه راغلل. اولین لینک راغی ګوره ډاونلوډ پایتان له کوم ویب سایټ نه ډاونلوډ لینک ده؟ پایتان ډاټ اورګ. پایتان ډاټ اورګ په نوم باندې یو ویب سایټ شته که نشته؟ په دې باندې به کلیک وکړي. دې باندې چې دې کلیک وکړه پایتان ډاټ اورګ ویب سایټ خلاصیږي. ښه دا فری ده. په دې جی کې به ته ورته ووایې چې ډاونلوډ پایتان 3.13 یا هر یو چیز دلته ډاونلوډ لینک راغی دی لیټسټ ده. ښه ګوره ډاونلوډ د لیټسټ ورژن فار ونډوز. د ونډوز دپاره پایتان ډاونلوډ کوو. دا چې کلیک وکړې نو د پایتان ډاونلوډ لاندې وګوره څه شی شو؟ سټارټ کېږي. اته منټه دونه وخت نیسي. نو دا ما تیار ډاونلوډ کړی ده. دا ما تیار څه کړی ده؟ آلریډي مې ډاونلوډ کړی. نو دا زه بندوم بیرته مې کینسل کړه. ښه اوس زه راځمه که چیرې دا ما ډاونلوډ کړی پی وی سی بي کې مې دلته اچولی ده.
دغه فایل دا ګوره پایتان 3.13.0 ها دا به دې ته به تاسو ډبل کلیک وکي او دا به په کمپیوټر کې څه وکي انسټال کړئ ها ډبل کلیک وکړه په دې باندې ډبل کلیک ډبل کلیک چې دې کله وکړه ډاونلوډ تک ها او سوري دا فایل مالا که چې کوم کمپیوټر ته ورچولی و هغو په وایروس والی ده دا ما ته ډاونلوډ کړی و ډاونلوډ وروسته ما نن فلش چېرته خو راچو بل کمپیوټر ته وروغورځو یا لازه زي وګورم خیر کنی بیا به د سره ډاونلوډ کړو مشکل نشته دا وایرس خرابه کړی دا پرېږدم اوس دا ډاونلوډ دا مې کنسل کړی ده او یا بیرته به زه ډاونلوډ پایتان ووهم نو اوس پایتان بیرته څه کیږي ڈاؤنلوڈ کی گی نو اس یہ بے بلے موضوع تم متوجہ ہو سے گا آئی ڈی ای او پیشانا چی شئی او پیشانا آئی ڈی ای آئی ڈی ای چی شئی توائی خام آئی ڈی ای پو پرگرامنگ کے مہم استعلا دا آئی ڈی ای آئی ڈی ای مانا انٹیگریٹڈ ڈیولپمنٹ انوائرمنٹ انٹیگریٹڈ ڈیولپمنٹ انوائرمنٹ اوس چې کله موږ او تاسې یو سافټویر یا یو پروګرام جوړوو د دې پروګرام جوړولو لپاره موږ او تاسې یوه ژبه استعمالوو که نه استعمالوو نو د ژبې لپاره موږ ته څه شی ضرورت وي کمپایلر یا انټرپریټر دا هم څه شی وي په کار وي دا به راخلو بل څه شی په کار وي موږ ته بل د کوډ لیکلو لپاره موږ ته څه شی په کار وي ای ټیکس ایډیټور په کار وی چې هلته پکې لیکنه وکړو بل تیار جوړ شوي لیبرریانې فنکشنونه یا ډیر نور شیان وي هغه موږ ته څه کیږي په کار وي ښه ځکه هغوی زیاتر انسو آن بعضې وسایل نور په کار وي نو اوس دلته اوس ګوره آفرین زه په کمپیوټر ژبه کې راځم ورته وایم چې ماته جمع کړه څه شی کا جمع کړه خاوس خلاص 15 جمع 15 نو دا 15 جمع 15 به ماته دوی جمع کی که به نه کی به که به نه کی تر اتوې که زه د سیوري کا نه کی زکا دوی دغه د جمع په معنا نه پی اوس دوی څه کړي که زه دلته پروګرامرانو لکه دا پایتان ژبه چې چا جوړه کړې ښه یا دوی څه کړي دي دغسې تیار فنکشنونه یې جوړ کړي دي دا فنکشنونه لکه جمع منفي آر ان ډي وغیره وغیره د هر کار دپاره یې مختلف مختلف فنکشنونه څه کړي دي جوړ کړي دي هغه یې په یو فایل کې اچولي دي نو دغه فنکشنونو مجموعې ته چی ویلل کیږي لایبرری ورته وایي که لایبرریانې موږ سره نه وي نو بیا څه کیږي بیا موږ ته مسله دا پیښیږي چې هغه ژبه کې فنکشنونه کار نه کوي ښه پوه شوې اوس په قصه که نه نه اوس زه تا پوه کومه که نه اوس زه چې پایتان ژبه یې انسټالومه کم په انټرپریټر یې باید جدا ډاونلوډ کړم ټیکس ایډیټر باید ورته جدا ډاونلوډ کړم لایبرریان یې جدا ډاونلوډ کړم خو نه دغه انجینرانو څه کړي دا ټول شیان یو ځای کړي دي ټول شیان یو ځای کړي او نوم یې ورته ایښی ده څه شی آی ډي ای انټیګریټډ انټیګریټډ معنا یو ځای شوي انټیګریټ شوي ښه ډیولپمنټ یعنې د جوړولو لپاره انوایرمنټ دوی داسې یو محیط جوړ کړی چې تا هغه ډاونلوډ کړې په هغه کې دا لایبرریانې متومات څه کیږي راځي ټیکس ایډیټر هم تیار له ځانه لري انټرپریټر او کمپایلر هم لري پوه شوې په قصه که نه اوس اوس که زه چیرې زه سی ژبه کاروم کومه ژبه استعمالوم سی پلس پلس کومه ژبه کاروم اوس د سی پلس پلس دپاره چې موږ کومې آی ډي استعمالوو هغه آی ډي یعنې دي ټربو بورلینډ وی ایس کوډ کوډ بلاکس دیو سی پلس پلس دا چې شی دي دا هغه آیډیانی دي چې دا د کومې ژبې لپاره جوړې شوې دي د سی پلس پلس ژبې لپاره چې په دغو آیډیانو کې تاسو سی پلس پلس ژبې کوډ کولی شئ ښه اوس که چیرې زه جاوا ژبه کاروم جاوا ژبې لپاره هم همداسې آیډیانې وجود لري لکه نیټ بینز کومه آیډي
اکلپس انټلیجی او جاوا کریټر اینڈ سو آن. دا هغه آیډیانې دي چې په دې آیډیانو کې زه کولی شم څه وکړم. جاوا ژبه وکاروم په قصه خو د سر خلاص شو که نو اوس ما او تا پایتان ژبه کاروو نو څه به اوس په نوټپاډ کې کوډونه لیکو بیا به دې نه کار اخلو. نو پایتان ژبې د پاره م چې یوه آیډي ده هغه د نوم یې ده پایچارم. پایچارم آیډي تاسې ډاونلوډ کوي ښه په هغه کې هم کولی شئ چې تاسې څه وکړئ کوډینګ وکړئ په قصه د سر خلاص شو که نه د خیره سره. نو اوس مونږ او تاسې دې نه بغیره نور هم دي خو ډېر یوه آیډي چې ما او تا کارو آنلاین هم شته ده ښه چې آنلاین مونږ کوډو لیکو هغوی یې مونږ ته کمپایل کړي انټرپریټ یې کړي ښه خو مونږ لوکل ځان دپاره مونږ کولی شو پایچارم آیډي هم ډاونلوډ کړو. دا اوس چې ما او تا هغه ډاونلوډوو څه شی ډاونلوډوو خپله پایتان چې ډاونلوډوو دا د دې انټرپریټر وو د هغه لایبرریان وو دا شیان څه کېږي ډاونلوډ کېږي ښه او دا تا چې کوم یو ما ته وښود نوم دې مخکې واخیسته آیډیری ښه دا چې ما او تا ډاونلوډ کړه دې سره آیډیری هم اتومات په کمپیوټر کې څه کېږي انسټالیږي چې دې انسټال کړو. اوس ګوره ښه پایتان ما ډاونلوډ تکمیل شو که نه پایتان چې ډاونلوډ تکمیل شو دا راغی ډاونلوډ فولډر ته په مای کمپیوټر کې چیرته لاړه ډاونلوډ فولډر ته ډاونلوډ فولډر ته راځم. دلته زه پایتان په نوم باندې چې کوم سیټ اپ ما ډاونلوډ کړی هغه ګورم دغه ده پایتان 3.13.0 که نه دا رایټ کلیک کوم رن اس ادمنسټریټر دا رن کوم صحیح شو که نه یس اوس ښه سیټ اپ فیلډ او شیټ ون ارمور ایشیو دا وایي باید تاسو دپاره وینډوز کم ورژن اوسېږي نه د هغې وجه نه ده ښه دلیل ته غوږ ونیسه تېره ډاونلوډ کړه تا سره به دا ډایرکټ رن کېږي. مسئله چې ده ما کوم وینډوز انسټال کړی دا د کور کمپیوټر کې دا ما کور کمپیوټر دی دفتر نه ده که نه دلته پخوانی وینډوز 7 ده وینډوز 7 خو مایکروسافټ نن سبا نه سپورټ کوي که نه ښه نو دا وایي وینډوز 7 کې کار نه وینډوز 8 باید یا وینډوز سرور 2012 یا وینډوز 10 یا وینډوز 11 جیګ وینډوز یي وینډوز هغه دې نه یي 7 نو زه اوس د وینډوز 7 دپاره به یو ورژن وګورم ډاونلوډ کړم ښه ډاونلوډ ته راځم او ورته یم وینډوز دپاره څه شي دپاره راځم وینډوز دپاره او وینډوز دپاره به زه دلته پری ریلیز یا ولازه ډاونلوډ ښه 3.13 3.14 3.12 او 3.10 یو پخوانی ورژن به زه وګورم ښه چې د وینډوز هغه دپاره کار وکړي وینډوز 7 دپاره کار نه کوي دام ښه دغه وینډوز به ډاونلوډ کړو دا 3.8 دا ښه صحیح ده که نه دا ورژن به ډاونلوډ کړو دا څه وایي دا وایي وایي نوټ دټ پایتان 3.12 ښه دا 3.12 د دغه ده دا به را ډاونلوډ کړو 3.8 ښه اوس به وګورو 3.8.0 Note, they are lazy or looking at Python and security bug facilities of the legacy Python and security condition. Delta among us were the faker نه شو کنه چې دا باید ما وینډوز د خپل کمپیوټر بدل کړی وای استعمالیږي دا ما کور کې همداسې کمپیوټر پروت ده د ډېر پخوانی کمپیوټر دا د 15 کلو مخکې کمپیوټر ده ما دا راخیستی ده 3.12 3.8 کوم یو به راواخلو دا به راواخلو ښه
خو ته به هغه خپل لیټسټ ورژن ډاونلوډ کړې تا ته کار کوي ښه ډاونلوډ تا ډاونلوډ کړی دی آلرېډي که نه صحیح شو ښه زه خیر دې ډاونلوډ طریقه خو مې درته وښودله که نه دا به ډاونلوډ کړې او زه به کمپیوټر ته وینډوز هم بدل کړم هغه مشکل نشته ده بله موضوع نو دا چې دې راواخیسته نو هغه سره ایډیلي او دغه شیان نور اتومات څه کیږي استاد ما چې کله انسټال کړو دغه څو دانې ټولې زه څه وایم درې دانې دغه خپله انسټال شي یو چې دی پایتون 3.13 64 بایت او بل چې دی دغه پایتون 3.13 ماجول ډاکومنټس 64 بایت او بل چې دی دغه آی ډی ایل ای صحیح شو ما همدغه ایډیل ای کې چې دا مونږ و تاسې څه کوو د پایتان کوډ لیکلی شو خو هغه نه تیریږو اوس ته به یو دا ډاونلوډ کړې او دا به په کمپیوټر کې انسټال کړې که چیرې په کمپیوټر کې دا انسټال نه وي نو اوس یو کار زه بل کومه دغه باندې یو ټرای زه بل وکړمه ښه خو فکر نه کومه چې دا مشکل حل کړي ځکه د ما کمپیوټر دا اوس له انټرنټ سره آنلاین کیږي هغه آنلاین هم کیږي زه اوس د آنلاین طریقه هغه ټول شیان درته ښیم خو مهم ما دغه شی ویلی چې اوس باید دا کار وکړي ښه چې زه دا په کمپیوټر کې رن کړم یو دقه که دا ډایرکټ زه په همدې کمپیوټر آنلاین کې خو کیږي خو باید مونږ په خپل کمپیوټر کې ورته ټول سیټ اپ څه وکړو برابر کړو اوس زه به دا پراپرټیز ته لاړ شم ورته وبه وایم چې کمپیټیبلټي کې دا رن کا ونډوز 7 دپاره که نه او اوس به یو ځل زه رن کړم وبه یې ګورو چې څه کوي ایرر ورکوي او که جوړیږي خیر لږ به ورته انتظار وباسو نو ته به یو دا پایتان ډاونلوډ کړې او دویم بل شی چې ما درته وښودل چې دغه ټول شیان یې دې دپاره ښه آی ډي پایچرم ده کوم یو ده پایچرم په ګوګل کې ولیکئ پایچرم په ته به ګوګل ته لاړ شې په ګوګل کې به څه ولیکئ پای چارم پایچارم به ولیکې او له دې سره به څنګ کې ولیکې چې ډاونلوډ ښه څه به ولیکې پایچارم ډاونلوډ نو دلته ګوره دغه اولین ویب سایټ چې دا جیټ برینز ښه جیټ برینز ته به راشې او ډاونلوډ پایچارم دا به وکړې دلته چې کله مونږ و تاسې راغلو د جیټ برینز ډاټ کام ته ښه اوس ور اوس مخ ته نه ده تلی تا نه د ما کمپیوټر سکرین تا ته نه ښیي خاوس نور چې نه دی راغلی نو یا الله زه خیر خاوس راغی نه استا عکس کاری استا ها اوس اوس صحیح ګوګل راغی کنه په ګوګل کې به ولیکې پای چارم ډاونلوډ څه به ولیکې پای ډاونلوډ دا چې دې ولیکې ګوره ډېر لینکونه به راځي خو ته به دا جیټ برینز ویب سایټ ته ورسې جیټ برینز ډاټ کام ته ښه ډاونلوډ پای چارم وینې
خالصه ګوګل اولنۍ صفحه ښکاري. ها دا نن ولې داسې مشکلات جوړوي؟ زه به خیر دی، کمپیوټر ته سبا وینډوز بدله کړم انشاءالله. اوس ښکاري درته که نه؟ که نه نه هماغه ګوګل اولنۍ پیج چېیم سرچینګ هغه ښکاري. هلته هم پای چارمز پکې ولیکل، هغه رانغلل؟ دا دې مشکل باید حل کړو کنه. نه که نه مخکې داسې نه دي کړي کله دا انټرنیټ مشکل به نه وي که انټرنیټ به هم زه خیر موډ به چینج کړم که دا ځلی صحیح نه شو. دا دغه وینډوز پخوانی وینډوز دا او کمپیوټر هم صحیح نه ده. اوس راغی ښه، اوس ګوګل صفحه راغله که نه؟ ښه، دلته دا پایچارم ډاونلوډ هم چې لیکلی لاندې لینکونه او شیان راغلي که نه نوشتې؟ لاندې لینکونه ښکاري. اوس ګوره دغه جیټ برینز لینک وینې که نه؟ هو جیټ برینز دا به کلیک کړې. دا مو چې کله کلیک کړه مونږ سره اوس ګوره دلته صفحه راځي بله. دا بله صفحه راغله تا ته که نه؟ دا یو څو منټه پس ته راځي صفه، ځان وروسته پاتې کوي. لا تر اوسه هم هماغه لینکونه دي؟ ښه، هماغه جیټ برینز ما کلیک کړ. یو دقیقې دپاره زه دغه ډسکنیکټ کوم، بېرته را سره کنیکټ کوم چې مشکل راشي. تاسې چې دا پایچارم پروفیشنل هغه ته راغلو جیټ برینز ډاټ کام ته، تاسې به دلته دغه پایچارم پروفیشنل دا به نه ډاونلوډوئ ښه؟ ځکه دا د دیرش ورځو دپاره ده. ګوره د پایتن آی ډی ای فار ډیټا ساینس اینډ ویب ډیولپمنټ دپاره ده، زیات ځان سره نور ټولز هم لري، خو د څو ورځو دپاره ده؟ فری ده، دیرشو ورځو دپاره ده. هغه نه وروسته پیسې غواړي. نو موږ غواړو یو فری آی ډی ای راواخلو. نو تاسې به دا سکرول بار لاندې راکش کوئ ښه؟ چې لاندې راغلئ دلته یو بل آپشن ده، پایچارم کمیونیټي ایډیشن، د آی ډی ای فار پیور پایتان ډیولپمنټ ښه؟ دغه آپشن باندې به کلیک وکړئ او ورته وګورئ چې ډاونلوډ وینډوز ایگزی. نو دلته چې دې ډاونلوډ باندې کلیک وکړه نو د پایچارم آی ډی ای ډاونلوډ څه کیږي؟ ډاونلوډ شروع کیږي. نو دا لږ یو څه درنده ده، وخت نیسي. دا هم ما تیار څه کړی ده؟ ډاونلوډ کړی مې ده. نو تاسې به دلته کلیک وکړئ، دا پایچارم ته نن په کمپیوټر کې در سره انسټال کړه ښه؟ صحیح شو. اوس تا ته راځو، موږ کمپیوټر ته زه به دا وګورم دا پایچارم موږ سره کار کوي که نه کوي، ځکه پایتان چې دا په وینډوز 7 کې رن کیږي نه ښه، مسله پکې همدا وه. دې سره کمپیټیبلټي نه لري، خو زه به دا رن کړم وبه ګورم چې څه کوي. اوس پایچارم باندې م رایټ کلیک وکړه او ورته مې وویلې چې رن اس اډمنسټریټر پایچارم کمیونټي ښه. پایچارم پروفیشنل به نه ډاونلوډوئ، پایچارم کمیونټي به ډاونلوډ کوي ښه؟ تورنه چې خدای وکړي دغه سیټاپ هم وایروس نه وي والی. دا چې ما کله ډاونلوډ کړه نن مازدیګر کې راوتلم، یو بل کمپیوټر ته مې فلش واچوه، په هغه کې وایرس ول. دا خرابه کړی ده سیټاپ.
نه دا تاسو دی اپریټینګ سیستم په خاطر باندې دا مونږ سره چې کوم اپریټینګ سیستم په کمپیوټر کې انسټالو یا وینډوزونه ښه دا وینډوزونه د مونږ 12 بیټم دی او 16 بیټم دی کچیر ستا وینډوز 16 بیټ وی نو ته باید سو وکې سالور شپیته بیټ د پاره هغه ډاونلوډ کې ښه او که چیرې ستا وینډوز 12 بیټ وي نو ته باید هغه د سو سافټویر هم سو بیټ ډاونلوډ کې 12 ښه پایچاره باندې مې کلیک وکړ نو ګوره دا خو رن شو نو دلته به مونږ سو ورته ووایو نیکسټ بیا به ورته سو ووایو نیکسټ او بیا به ورته ووایو څه شی نیکسټ او بیا ورته وایو څه شی انسټال نو پایچارم آی ډی فعلا د ډاون د انسټال کېدو په حالت کې ده ښه کله چې مونږ دا آی ډی ای رن کړه نو په دې آی ډی ای کې دننه مونږ او تاسو کولی شو د پایتان پروګرامینګ کوډ څه وکړو ولیکو نو اوس پایتان خو ما درته ویلي د دې شیانو په خاطر استفاده کیږي اوس د دې یو خوبي دا ده چې پایتان از ایزي ټو لرن پایتان د زده کړې دپاره څه شی ده اسانه ده ښه پوه شوې که نه په دې قصه پایتان کې چې دا ډېر په اسانه کوډینګ کېږي نسبت د نورو ژبو په خاطر باندې چې دا څه شی ده اسانه ده لکه مونږ په جاوا کې یو شی پرنټوو په جاوا کې چې یو شی پرنټوو نو ورته لیکو چې پرنټ او ورته وایو چې هیلو ورلډ هیلو ورلډ یا هر شی چې بل څه هم پرنټ کړه که نه اوس په جاوا کې آخر مونږ سیمی کولن ورکو په جاوا سی سی پلس پلس د نورو ژبو کې چې سټیټمنټ ختمیږي د هغه په آخر کې مونږ څه شی ورکو سیمی کولن ها اما په هغه کې چې دا پایتان ژبه کې مونږ سیمی کولن نه استعمالو ها کاما یا ډاټ نه سیمی کولن سیمی کولن نه دلیدلای نه نه پایتان کې یو شیم نه کارو ښه هغه ډایرکټ لیکل کیږي او مستقیم سټیټمنټ ختمیږي دا پایتان یو خوبی دا ده سیمی کولن یې پکې نشته بل موږ او تاسې ډیټا ټایپ یې نه مشخص کوو څه شی نه مشخص کوو ډیټا ټایپس ډیټا ټایپس بعضې زه درته بیا تفصیلي وروسته وایم خو د اوس دپاره ډیټا څه شي ته وایي لکه زه لیکم احمد دا احمد څه شی ده دا ډیټا ده لیکما 120 دا چی شی ده او لیکما د اول میاشت دویم 2023 دا چی شی ده دا ډیټا ده لیکما ټرو دا چی شی ده دا ډیټا ده خو دا ټول ډیټا دي خو د دوی ټایپ فرق کوي چی شی فرق کوي ټایپ حروفونو ته چې دا دې ته سترنګ وایي لکه احمد احمد کوم رقم ته ډیټا ټایپ ده سترنګ ده یو سلشل دا څه رقم ته ډیټا ټایپ ده دا انټ یا انټیجر ده ښه او دبل چې ده 1 2 20 23 دا څه شی ده دا ډیټ ډیټا ټایپ ده ټرو چې ده دا څه شی ده دا بولین ډیټا ټایپ ده کوم ډیټا ټایپ ده بولین او نو دا رقم ته ډیټا ټایپونه وي په کومو ژبو کې نه پایتان کې نه په نورو ژبو کې هلته ته له اول نه دا مشخص کوې چې دا اینډ ده او دا سټرنګ ده او دا ډیټ ده دا بولین ده په پایتان کې بیا دا مونږ نه مشخص کوو چې دا څه رقم ته ده پایتان یې په خپله اتومات پیژني پایتان دغه ډیټا ټایپ په خپله اتومات څه کوي پیژني لیکي نه خپله یې پیژني د دا څه شی ده لیکلو ته ضرورت پکې نه پیښیږي ښه دا ډایرکټ پیژني نو دا پایتان کې ډېرې نورې خوبیان هم شته ده خو چې کله دا اوس ما ورته رن کړو عملا په هغه وخت کې به وګورو فینش پایچارم ما څه وکړه په کمپیوټر کې انسټال کړه اوس زه غواړم یو سافټویر یا یو اپلیکیشن په کومه ژبه کې جوړ کړم په کومه ژبه کې یو اپلیکیشن جوړ کړم پایتان کې و کنه پایتان ژبه ده چې په پایچارم آی ډی کې لیکو ها نو زه اوس په کومه ژبه باندې یو اپلیکیشن یو سافټویر جوړول غواړم پایچارم پایتان پایچارم خو ژبه نه ده پایچارم خو یو آی ډی ای ده ها
چې د دې پایتان کوډ هلته پکې لیکو. ژبه چې ده موږ سره پایتان ده. اوس سافټویرونه دوه رقم ته جوړیږي، یو ته کنسول سافټویرونه وایي. چی ورته وایي؟ کنسول. زه تا اوس په دې خبره ښه پوه کوم چې دغه موضوع کې اکثریت محصلین غلطیږي او فکر هغه زده کړه چې نه کیږي په دغه ځای کې خطا کیږي. یو موږ سره کنسول اپلیکیشن دی یا کنسول سافټویر دی، او بل ته وایي جی یو آی. چی ورته وایي؟ جی یو آی. دا کنسول ته سی ال آی هم وایي. چی ورته وایي؟ من دو رقم تا سافټویر لرو، یو ته وایي سی ال آی. سی ال آی معنی کماند لاین انټرفیس. کماند لاین انټرفیس. جی یو آی. جی یو آی ته وایي گرافیکل یوزر انټرفیس. گرافیکل یوزر انټرفیس. سی ال آی کماند لاین انټرفیس دا هغه اپلیکیشن یا پروګرامونه دي چې هلته پکې تصویرونه، عکسونه، بټنې، شکلونه چې شی نه وي، یوازې یوه توره صفحه یې پکې ښه. هر شی ته په لیکلو ورته کوې، هر شی ته ورته څه کوې؟ په لیکلو کوې ښه. او جی یو آی، جی یو آی یا گرافیکل یوزر انټرفیس چې ده، گرافیکل یوزر انټرفیس هغه ته ویلل کیږي چې هلته گرافیک وي پکې، شکلونه وي، تصویرونه وي، بټنې وي، رنګونه وي ښه. اوس لکه دغه وینډوز، وینډوز چې ده دا سی ال آی ده که جی یو آی ده؟ ته ماته راته ووایه وینډوز سره کوم ته یو سافټویر ده؟ دا وینډوز چې ده، هو دا چې فکر کوم چې دا خو سی ال آی ده. نه سی ال آی نه ده، دا جی یو آی ده. ګوره هر څه شکل ستا ده، تصویرونه دي، آیکنونه دي، مینوګانې دي، دا گرافیکس دي، هر شی پکې وینو ښه. او که چیرې زه راشم دا کمانډ پرام دا وګورم، دا هم یو سافټویر ده، خو دا سره کوم ته سافټویر ده؟ دا سی ال آی ده ښه. دلته هر شی په لیکلو کیږي. اوس مثال زه درته وایم، ښه غوږ ونیسه. یو وخت کې چې و کمپیوټر کې بیخي گرافیکس ول نه، کلونه کلونه پخوا لکه 1990 کې، 1980 کې، هلته چې کمپیوټر به چې چا کاراوو هغوی به ورته څه کول؟ کمانډ به استعماله. اوس ګوره لکه زه یو تصویر خلاصوم، کمپیوټر چې خلاصوم، اوس راځم زه دلته ډبل کلیک کوم، نو کمپیوټر خلاص که نه که خلاص؟ اوس زه ډی ډرایو ته راځم، ډی ډرایو خلاص شو که نه شو خلاص؟ دلته زه راځم یو تصویر، هر څه وینم، گرافیکس دي. زه اوس ګوره دغه تصویر د عبدالله ډاټ جی پی جی دا کلیک کوم، دا تصویر ماته څه کوي؟ خی خلاصه یې که نه؟ اوس دا گرافیکي شکل کې. اوس که موږ هغه وخت کې وای سی ال آی په ترو باندې وای کمانډ پرام، هلته به م څنګه کول؟ اوس سی ډرایو چې خو دا صفحه به ټوله توره او نور شی به نه ښکارېده. کوم ډرایو زه غواړم خلاص کړم؟ ډی ډرایو. کوم ډرایو خلاصول غواړم؟ نو دلته لیکم ډی ډبل ډاټ. کوم ډرایو موږ خلاص کړ؟ دلته وګوره کوم ډرایو خلاص شو. صحیح ده، ډی خلاص شو. ڈی آئی آر میں ارتا دی که دا گورا پسی ڈی ڈرائیو کی چی سمرا فائلو ندی دا اغا اغا لسکون ما تا سو اکڑا لوی خودن زورتا ما تا اس وقت دی ما تصویر نور تا دی کم چی سٹارٹ کا عبداللہ ڈاٹ جی پی جی دا غا یو تصویر خلاصا اولا دی پارا با منگا و تاسی دومرا سکول لیکل کول اوس چې موږ او تاسې دغه کوم سافټویر چې جوړوو ښه یا اپلیکیشنونه جوړوو په پایتان کې د اوس دپاره د اول ورځو دپاره دا به څه رقم ته اوس ما ده تویرې ما او تا نوي ځو پایتان ته داخلیږو په پایتان کې یو پروګرام جوړوو دا پروګرام چې جوړوو اوس دپاره به جی یو آی پروګرام جوړوو او که سی ال آی به وي لیکل کو آفرین اوس چې ما او تا کوم سافټویر جوړوو په هغه کې به عکس نه وي آیکن به نه وي پکې بټن به نه وي پکې ښه یو شی به نه وي هر څه به په دې کمانډ په ترو باندې مخته وړو چې کله مو دلته ژبه زده کړه ښه هغه کنسپټونه مو ټول صحیح زده کړل بیا به د خیره وروسته هغه ګرافیکس برخه هم څه کوو هغې ته داخلیږو نو اوس دې په قصه سر خلاص شو که نه ښه تصویر بیا ورک ده که نه ښه هغه د ما تصویر ولاړ ده بل شی پکې نشته نه دي راغلي
سای شو لوکو کین او ما سیو سپور ها ما غدا سای شو یو لازم نن نه پیغام چې دا ولې داسې مشکل دی خیر او کاتو وسو دا کیسه پکې نه کني ما مخکې مو خدا تقریبا 3 کال کیږي زدا آنلاین کلاسونه چې ما ټینټو خدا تر اوسه کله کله داسې یو مشکل را پیښ شوی دا ډیر کم استثنایي خو نه پیغام چې نن ولې ها اوس ګورو موږ تاسو صفه خوراک لا برته کنه سای ده اوس رازی اوس در ترازی ده خیره اوس راغله صفه ده خیره نه ده خواه اوس انگه شو اوس را دستاب بگرانه اوس خواه اوس ما تا پایچارم پا کمپیوتر کسه او که غواړو هغه خلاص کړو نو زو سټارټ مینیو ته چیرته ځو په سټارټ مینیو کې پایچارم کمیونیټي ایډیشن 2024 دا څه کوو کلیک کوو دا خلاصو انټری پوینټ ناٹ فاونډ نو دلته خیر دغه مشکل اوس دلته دا نرن کیږي هغه وایرس د وجه دغه سیټ اپ افیکټ کړی دی ښه نو زه به داسې چلو کوم د خیره سره چې دا به برابر کړم د کمپیوټر کې به دغه دواړه شیان خو ما درته ویلې دغه طریقې سره به مخته لاړ شي ته به انسټال کړي ښه یار هغه څوک چې پایتان کې کار کوي نو د شیان ورته ضروري دي دا پایچارم انسټال کړه په کمپیوټر کې او پایتان انسټال کړه نو د هغه نه وروسته به مونږ او تاسې راځو څه به کوو په عملی بڼه او په عملی شکل به دا کار کوو چې څنګه مونږ او تاسې په پایتان کې کوډ وکړو نو زه راځم آنلاین ښه لکه زه دلته ویب سایټ را خلاصوم د ویب سایټ استام تام دا دا چې سکرچ شو ان کې ستار پروفایل پکچر از ما پروفایل پکچر په بیکګراوند باندې ها ما غوډه وایرس په خاطر باندې تاثیر دی چې کمپیوټر خراب کړای دی ها زه دا غناک مې غفایل نن کوم چې کمپیوټر خود سم کول اوس خو تاسو تصویر به خیو رکشو کړه وا تاسو ستار پروفایل پکچر دی اوس ها و سره نه خلل لوډینګ کې لوډینګ کې ستاسو صحیح شو اوس هم لوډینګ کې ده اوس بل څه نه ښیي ښه نو نننۍ موضوع باندې خو د انشاءالله سر خلاص شو که نه زه به د کمپیوټر سیټ اپ هم زه مکمل برابر کړم پایتان او پایچار هم دغه ټول هر څه به پکې رن کړم کمپیوټر ته به ونډوز وکړم چې دغه مشکل یې ته نه ووځي ښه نو بیا به راتلونکې ورځ انشاءالله ما او تا په همدې موضوعګانو باندې کار کوو د خیره سره ښه چې څنګه په پایتان پروګرام کې کوډینګ کوو لیکنه د خیره سره شروع کوو نو اوس که سوال انتقاد پیشنهاد څه لرې کولی شي وی او دا کمپیوټر به زه نه وایې کړم ایسته دی کړم بل کمپیوټر به راواخلم استاد هغه یو لکه چې اوس دغه مې وکړه هغه هم کور د ودان ژوندی اوس هغه در رالیږلي واټساپ کې هغه ما چې دا په فایفان دغه کې همداسې کوډینګ وکړم او اوس ګوره دلته چې دا زه هغه درته تشریح کړم ښه سکرین خو نه ښکاري تا ته که نه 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 ما نن دغه کمپیوټر چې دا وایرس والله ده ناک دغه فلش سره وایرس راغلل زه به دا کمپیوټر بدل کړم مکمل ښه که زه سکرین سټاپ کړم تی شیر که چې ماته ښکارېږي که نه او اماغه کوډ ما سره شیر کړی هغه زلک درته تشریح کوم